بیر له وجود کوچنی خولې استعدادونو لکه غر. مچل سٹارک خپل مشن کې بریالی شو. پاتوم نسان کا سره سره جفا لٹن ډاس د بد ورځو په بده پوړی خیرے دا ودی ته ورته سو نور مهم خبرونه په دې ویډیو کې در سره وګورئ. ویډیو لایک او شیئر کړئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د هند غور لیگ سیالیو په دوام د کلکتې او حیدرآباد لوبډلو ترمنځ په لومړۍ کوالیفای لوبه کې د گاتیم گمبیر یوه مهمه صحنه وایرل شوه. گمبیر د کلکتې لوبډلې د کاري سټاپ له یوه کارکوونکي سره د مټ زور وهه چې د ډېر درد احساس یې کوه. گمبیر له وجوده کوچنی دی خو تر شا یې غرونه غرونه استعداد پټ دی. گمبیر د خپل لوبي ژوند پر مهال په خپلې غورې توپوهنې او غوره لوبډل بشری بهترین لوبې کړي. د روزونکي په توګه یې هر لوبډله تر غوره او ښه مقام رسولې. تازه یې کلکته لوبډله د خپل غوره روزنې پر مټ سره فاینل ورسوله. مچل سٹارک په هغه مشن کې بریالی شو چې د کوم مشن لپاره کلکتی لوبډلې پرې لکه د خاورو پیسې بات کړې وي. سٹارک د یو لوړ لیول لوبغاړی دی او داسې لوبغاړی همیشه په لوړ سټیج لوبې ګټلې. مچل سٹارک د کلکتی لوبډلې په مهمو لوبو کې ښه ثابت شو او نن یې په خپل غوره او خطرناک بالینګ سره خپله لوبډله کلکته نایت رایډرز سره فاینل ورسوله. د نوموړي میرمن علي ساحلي هم د لوبې لیدو په موخه لوبغالي ته راغلې وه او له نږدې خپل هاون سټارک وهڅوه. د سریلانکا د کرکټ ملي لوبډلې د توپوهنې یو بریالی او خطرناک نوم پاتوم نسانکا د دوهم ځل لپاره هم د خپل هیواد لنکا غور لیګ سیالیو کې وانغستل شو. د لنکا غور لیګ سیالیو د پنځو لوبډلو د لوبغاړو ډراپ نن مازیګر د لسګونو کورنۍ او بهرنیو لوبغاړو په اغېستلو پای ته ورسېده. خو په دې لیکې هېڅ یوې لوبډلې د سریلانکا پیاوړی توپوهونکی پاتوم نسانکا ونه پیره. نیسان کا د سریلانکا یو داسې لوبغاړی دی چې ډیری وخت یې په یوازې ځان د خپل هیواد لپاره لوبې ګټلې دي او د پای خبر دا چې لټن ډاس اوس مهال په ډیر بد وضعیت کې دی. په نړیوال کرکټ کې هنه ځلیږي او تیر پړاو بنگلادیش لیګ کې هیڅ د پام وړ کارګردګي ونه کړه. شیلا ملای له هند غور لیګ سیالیو بهر شو. اوس تازه دغه بنګالی وکټ کیپر لنکا غور لیګ کې هم هیڅ لوبډلې وانغسته. بنګلادیشیان لټن ډاس له ګربز غوره هیټر بلي په داسې حال کې چې ورځ تر بلې د خراب کیریر په طرف روان دی. خوږو لیدونکو له ملتیا مو نړۍ مننه. ویډیو له خپلو نور ملګرو سره شریک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه چاري. لوی الله مو ملشه.